پاکستان یو وار بیا پر کونړ توغندیز بریدونه پیل کړی دی. د دې توغندیزو بریدونو اصلي هدف معلوم شو. دې کار سره امریکا او پاکستان پر افغان حکومت خپل کومې غوښتنې منل غواړي. دا هر څه په دغه ویډیو کې وګورئ او مینه ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. د سبسکرایب ټکمې تر څنګ د زنګ بټن هم کېکاږئ ترڅو زموږ هره نوې ویډیو تر نورو مخکې تاسو ته در ورسیږي. په تیرو څلیر ویشتو ساعتونو کې پر کونړ د پاکستان له لوري دېرش توغندي ویشتل شوي دي او ملګرو ملتونو ته له شکایت سره سره پاکستان له دې کار لاس نه دی اخیستی. د حکومت یو لوړ پوړي چارواکي سیهون ته د دغو بریدونو په اړه وویل، پاکستان د امریکا په غوښتنه پر کونړ د توغندیو ویشتل پیل کړي دي ترڅو د سولې پروسه کې پر حکومت فشار راوړي. پرون د امریکا د شارج دافر آمرانه سرګندونې او د هغوی په غوښتنه د پاکستان له لوري د توغندیو ګزارول ټول د دې لپاره دي چې خپل ټول شرایط له چونو چرا پرته په حکومت ومني. بهرنیو چارو وزارت له ډیپلوماتیکو لارو دغه شکایت پر ملګرو ملتونو سربیره د امریکا سفارت ته هم په مکتوبي ډول رسولی چې د ستراتیژیک او امنیتي تړون پر اساس اقدام وکړي، خو امریکا تر اوسه هیڅ نه دي کړي. د ټولو بندیانو خوشي کول، موقت حکومت منل، په رسمي ډول د ډیورن لدایې تیرېدل او د بهرني سیاست محدودول هغه غوښتنې دي چې پاکستان یې مطرح کوي او په اوسنیو موقتي شرایطو کې د فشار لپاره ترې امریکا هم استفاده کوي. حکومت د دې لپاره چې نړیوالو مراجعو ته د سولې پروسې مخالف معرفي نه شي، په رسمي ډول د وروستیو فشارونو په اړه چوپتیا غوره کړې ده. هغه څه چې په ټولنیزو شبکو کې فعالان هم پر حکومت په غوسه کړي دي.